دلته مازیګر ټیم کې پار سړي روزه خاتي پچا نسوار خاتي دي پچا سیګریټ خاتي دي پچا چرس خاتي دي خزو لکه ورشي سب غور بس غور بس بس خزا ما شومان په کوټو کې ګیر کې چاله پلار دي ګورب نسوار په خاتي دي نوم د پلار سر تکې نه خدای دي بیخ بنیاد ما کافر بچی دا اوس چې دغه ټیم کې راسي لختي او دی غوګونه ته ورته ونی تارو جنی ولې په دې وخت کې پیغمبر ویلي دي چې ټول یو ځای کې نه بال بچ ما شومان ځان سره کې نه وا دعا وکړه درو جماعت دې رحمت ټیم دې چې الله دې سختی معاف کړي زمون په کورونو کې زه غور پښ غور پښ ما ذکر کې ورته رسو خبره نشي کولې پښتانه په غوسه دي اصلي ته دا د خپل بچي بیگا مون په تراو ولاړو ما خام زما جماعت کې او صاحب دا د اوبو ماشين نه لرا دا چا پټ نه خدای به نه وتی تراو پنیت کنه او دا ریانم چې دې د کافر بچی هغه پرانیستو څنګه په پونو کنکشن منټونو کې بیا لړا کړي خطراو کې بفسړې اړیان دریان ګرځي له کسې چلې و چپلې را نه چپټي دا زمون قوم دی دا زمون ملک نو دې وجنا زیدانو سوچو کې مونږ یو غرق او تباہ قوم یو مونږ لا بچرې خدای د خیر دې مخ نه چر تر سو پور چې مونږ هغه قانون تا سر بسجود شوی نه یو چې کوم قانون په درویش کاله کې جناب محمد رسول الله جوړ کړي او هغه قانون بیا هغه پزان او بیا دا هغه مرګرو صحابه او پزان حاوی کړي او څنګه حاوی کړي څنګه حاوی کړي د پیغمبر جون ته صحابه او کتلې چې د لوګي تیری کړي هغه لوګي صحابه او تیری کړي د پیغمبر جون ته صحابه او کتلې چې د کپړو ته پیوندونه چولي هغه کپړو ته پیوندونه صحابه او چولي بیا د دغه وفات نرستو حضرت عمر امیر المؤمنین دی چا ولا تو فراوله غوري چې غوري راوړنو صاحب دا زما د ګډو او د چیلو سوچا غوړي دي تا ته مې راوړي دي چې لغوندې حضرت عمر دا څه غوړو ته کته اسلام چې به ماخامي ټیم کې خطه لیدلې پنیر درته چا راوړي پنیر پیژنې ها پیژنې وړلې دې کنه ډېر خوش په پنیر